شمار جی. ہلو وردہ. السلام علیکم. السلام علیکم. مادر تخمی چی واد مکواری کنا تاسو کم دیمی پیولو تازمان نمانونا نمو پیولو تاسوی نالو یا بلا دا تاسوی نا دی گرانی تو دیس لکھو پیولو لگی دی خود بکت اسمان کی تاسو سودا نسر جیتا بلا سلی تلی من دی نو کو سوچو نکی دو بی نو دا خودی مسلمانا بوتل غریبی میں سار چی پسیس دو لیرا ترو سر نظر آنے لی حجی تھا کم واد کرے آگا السلام علیکم خان جی. السلام علیکم خان جی. لاستا وعلیکم السلام بوتل غریبیا زرزا ملمانو
خانجي کتم او دې داسې مېرمنو سره داسې کارونې کې څومره ګرانې ده او پیمانداري یې تامې بيبي جېرې لا ته کتم مې که څومره واکل که دومره ډبولو خدای مسلمان ما خو تا ته ویلي چې چا به داسې کوم او چې تا فرسنې نه ده ګوره هغه ته چې تا داسې کوم بې پسې طریقې لپ کوه خانجي ګرانې ده کتم دې دومره ګرانې ده چې دا مېرمانه به ټوله مرا بچپن کې ریپورٹ بھی دلدا سے کار کرا رہا ہے